السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ہو دل نئی ویڈیو سر زر زر بیاس تھا سر مخاطب میں ہمیشہ دا فارا بھائی انشاءاللہ دا پختو جی سمرا فلموں اعلانات چھوی دی من پ وقت پ پاغبانی ویڈیو گانے کے لیے دی بھرپور ہم دا کوشش کرے رہے پاغبانی خپل کتن کو دا فارا ویڈیو دا فلم یا پتہ لگیا نہ لگی چیا بجوری گیا بن گئی و چون کې دا فلم د نیم سره او دا اعلان وشي نو دا غي نه پس پته لګي چې یاره هغه د دې فلم باندې کار کیږي یا نه د دې فلم پروډوسر څوک نو نن هم دغه شان دی او فلم په حواله د سرای راغلی چې ډېر زر په کار سٹارټ کېدو والا دی په دغه حواله در سره خبرې کوم ویډیو را سره نه پوری وګورئ چینل چانی سبسکرایب کړئ چینل سبسکرایب کړئ او د ګنټې نشان ور سره ووایئ چې داسې نوې ویډیو تاسو ته وخت خرازو مزید خپل ټاپک مخوڑان دی بوزو ډیرو کتونکو بر پختو یو فلم کتلې طارق خان په ډایرکشن کې شو د لستونی مار چې دا غي پروډوسر دا هغه فلم پروډوسر ډاکټر اکرم خان دا غا فلم هم خطل او تاوان نو کله چې بیا غا سوچو په هغه وخت کې چې یو فلم جوړوم هم چې دا فلم اعلانات هم شوی او ور سره دا فلم تر اوسه پورې پته ونه لګېد خو تم کوس چې موږ ته کوم رایه راغلې ده او ډېر کتونکي وایي چې دغه فلم جوړېږي د ډاکټر اکرم خان فلم ساز دی نه پروډوسر دی د فلم او عارف خان به د دې فلم ډایرکشن کوي عارف خان هم څومره فلمونه کړي دي د پښتو ښه فلمونه یې کړي او چینج کار یې کړی دی او دغه شان هر ډایرکټر له پکار دي چې هغه چینج سکرپټ وکړي چینج ډایلاګ چینج فلم د هر یو فلم نه مختلف ولې چې د فلم یو ډایرکشن کیږي زه به دا ویم هغه دې په داسې لیول باندې کیږي چې هر تیر فلم ما څنګه کړی چې د هغې نه دا بدل وي نو دا کوشش زمامله چې زما په حواله او د فلم انډستری په حواله او ډېر کتونکو په ماته په کمنټس په ذریعہ هم وي چې هر دا فلم دی کتونکو وي چې ډېر زر وکړي ډېر خلک وي چې هر کار وکړي شروع کیږي نو دا مزید پته نه لګي چې په دې فلم به کار شروع کیږي یا نه مهد فلم پروډکشن د طرف نه دا هم او د دې نه مخکې یو فلم کامیاب هم کړی د فلم نوم دی رواج چې په دې کې صرف د شاهد خان د جانگیر خان او د سیبرانی تصویر شو شوی دی چې د دې باندې به کار کیږي خو زما په خپله په ذات خود رایه دار چې د دې فلم اعلانات ډېر زیات مخکې شوي خو چونکې د اوسه پورې پته ونه لګېده مزید دام زه د یقین سره نشم ویلی چې یاره دا فلم به جوړېږي او که نه جوړېږي خو صرف دا و چې موږ ته انفارمیشن میلاو شو رایه میلاو شو کنفرم نه ده عموم ویل چې دا ویلې کېږي چې دسمبر په میاشت کې د نورو فلمونو کار هم سټارټېږي د دې به هم سټارټېږي مزید چې د دې په حواله بیا څه انفارمیشن موږ ته مخې ته راځي او صحیح نو موږ به دا کوشش کړو چې هغه تاسو سره شریک کړو څنګه چې د رواج فلم په حواله دغه اپډیټس را رسېدلی نو ما یې راشه دا به ورسره شریک کړو د ډېرو فلمونو اعلانات شوي دي ما بار بار دا خبره کلی دا تاسو سره شریکه کلی مې دا هر فلم اعلان وشي زما دا کوشش چې په هغه باندې ویډیو وکړم خو چونکه هغه فلم بیا پته درې څلور میاشتې بعد هم پته ونه لګي پنځه وو پورې هم پته ونه لګي نو بیا ډېر کتونکي د کمنټ په ذریعه هم او د واټساپ په ذریعه هم چیرې د پلان کې فلم ریکارډینګ به کله سټارټېږي او کله نه د دې مزید زموږ صرف دا کوشش چې صرف د نوم اعلان وشي موږ د خپلو کتونکو سره هغه اپډیټ شریک کړو هغې چې کله ریکارډنګ بیس کارډ شي نو هغې اپډیټس موږ ته راځي نو بیا هغه موږ د کتونکو سره شریک شو خو د دې فلم په حواله زه دا ویم چې زه د دې دغه نه لمه چې یاره دا به کیږي یا به نه کیږي خو صرف رایه وه ما دله درکړه اوس ما زه راکړه اجازه دلوي الله